په کندهار کې په نشي توکو روش دی وایي که د درملنې امکانات ورته برابر سي نو تیار دي چې په خپله خوښه درملنه وکړي. دوی له حکومت څخه غواړي چې د نشي توکو د پریښودو په لار کې مرسته وکړي. تورجان چې له تیرو شپږو کالو راهیسې نشه کوي وایي چې غواړي له نشې څخه لاس واخلي. صحیح شفاخانه دی جوړې کړي. اوس په دغه ولایت کې یوه شفاخانه ده 50-20 نو هغه هم دغسې کسان بستره وي چې یا واسطه ولري یا نوبت ورورسېږي هغه نور به نو ټول پر سرکونو باندې پراته وي. ډاکټران وایي چې نشه یي توکي په تدریجي ډول پرېښول کېږي او په کار ده له نشه یي توکو له روږدو سره اوږدمهاله کار وسي. د دوی په باور چې په زوره د نشه یي توکو پرېښودلو ته د روږدو مجبورول ښې پایلې نه لري. په کندهار کې هم ډېر کله په نشه یي توکو روږدي په زور اړیستل کېږي چې له نشې څخه لاس واخلي. په نشو اخته دغه کس وایي چې دوه ځله د درملنې په نوم په زور مجبور سوی چې نشه یي توکي پرېږدي خو لا یې هم له نشو څخه لاس نه دی اخیستی. په کندهار کې د عامې روغتیا د ریاست په چوکاټ کې د نشه یي توکو د روږدو د درملنې یوازنی 50-20 مرکز فعالیت لري. دغه مرکز ته د درملنې لپاره د نشه یي توکو سلګونه معتادینو مراجعه کړې چې دلته د درملنې امکانات نسته. اگر چې د دې د تداوی او درملنې لپاره په کندهار ولایت کې یو تعداد روغتیایي مرکزونه سته، اما په هماغه اندازه چې د معتادینو کفایت وکړي بیا هم کم دي. یعنی نسی کولای چې دغه روغتیایي مرکزونه د ټولو هغه معتادانو تداوی او درملنې پر وخت او په صحیح ډول ترسره کړي څرنګه چې لازمه ده. په کندهار کې د نشه یي توکو د معتادینو د زیاتوالي له امله په دې وروستیو کې په شخصي ډول هم د درملنې هڅې پیل سوي چې د ډاکټرانو په باور په دغو مرکزونو کې له زوره او غیر علمي لارو چارو کار اخیستل کېږي چې ښې پایلې نه لري.